سره د هر فتنګر په وړاندې د دوی د فتنو د لمنځه وړلو لپاره چمتو ولاړ دی او د حق داعیې دا کاروان یې لا ګړندی ساتلی دی. د الله جل جلاله په وحدانیت بشپړ یقین لرونکی دغه ځانګړی ځواک تل هڅه کوي چې د هیوادوالو په شونډو مسکا راولي، نفرتونه له منځه یوسي، د ورورولۍ او اتحاد فضا رامنځته کړي، قومي تعصبونه له منځه یوسي او ټول هیوادوال په یو ټغر راټول کړي. دغه ځانګړی ځواک د هیواد د امن سمبول دی او د وطن پالنې د یوه روښانه راتلونکي سبا لپاره شپې په ویښه تېروي او د وطن د هر تن لپاره ځان قربانوي. غزا ته زلمی دی تیار، ځوانۍ خندنۍ دی ګلان د بهار، روان دی روان دی د حق سنګر، دفاع د پاک دین کړي دفاع د دیار، تدریب د غزا ته زلمی دی تیار، ځوانۍ خندنۍ دی ګلان د بهار، روان دی روان دی د حق سنګر، دفاع د پاک دین. د الله په امداد کړي اعداد د جهاد، کړي اعداد د جهاد، کړي اعداد د جهاد، اتلان د هیواد کړي اعداد د جهاد. د زړه دردونو حصار کړی یم، قرار نه لرم، کوي ټول عصر زدکړې د وطن کوي ساتنا، بلوي ډېوې د پوهې اخلي واله هر دښمنا، کوي ټول عصر تعلیمات چې روان دي، دیارلسو هفتو تعلیمات دي، په دیارلسو هفتو باندې تقسیم لومړي قدم کې صفر سازي چې یوه افته موږ کړې وه چې هغه خلاصه شوله، رقابتي اندښتونه دي، پیشرفته اندښتونه دي، سیکوبي یا پرتاب لرو موږ او خندارنګه وضعیتونه دي چې هغه هم تقسیم شوي دي او په هرې هفتې مطابق به هماغه تمدد او صف تزيد
در اعتصاف وحدة تسليم دا پاک لخکر دا ذل جلال لري معصومي تلوسي ويل اعداد اوري ماي دا تكبير مزمزمي هر وقت ان شاء الله خدمت راز د بریا رمز د قوت یو بیدار نکړو غفلت صحابات هر ساعت دښمن ما شکایت جرأت ورته چمتو غشیلن دی د افغانستان اولس ته دا اطمینان او ډاډ ورکوم چې د اخیره سلګیو پیر به موږ د دوی دفاع کوو لکه څنګه چې مخکې دفاع کوله وروسته به یم د اخیري سلګیو پیر به د دوی دفاع کوو انشاءالله ۶